अस्सलाम वालेकुम। خپل موبایل چې میشتو سه اپلاین پټو سرنګي کمپریس کوي. کمپریس کول مطلب سایز به سرنګي کموي. داغه ویډیو اکثر هغه خلک پورا کیم کسون چې آنلاین اپلای کو پاشه اکثر د تروشی پرم چې کله ته ډیټا پشه پټ اپ کې بیا د تروشی فوټو او د پاسپورت سایز فوټو تروشی دا به اپلوډ کوي. خو داغه سایز د توشي چې یا 15 کې بي یا 12 کې بي یا 20 کې بي داغه نمونه پټګون میژه په وړي کې کولای شي. او دینه علاوه نره پکچر یې ته لکه سایز چې کیم غوټیو کې مرغه باندې وبسي اپ وړي کې کولای شي. میژ ډیر ایزی ډیر سوکا زرغله موبایل سکرین طرف ته دا اپلیکیشن کیو ریډیوس لایټ دا مې اوپن کړو. چوز فوټو هغه فوټو به تر خپل چې کمپریس کوي کیم فوټو وړي وای زه دلته فوټو ته سلیکټ کوم. مسره پاسپورت سایز پکچر دا ته وشاتو زه هر نمونه فوټو په کمپریس کولای شي. دا فوټو مې وروغستلو دا ځکه ویني فایل زاد خپل سایز دغه د 35.93 کې بي یا 0.04 ام بي دا سایز دا اس پی میج خپل مرزي مطابق سایز وړولای شي. دا کیږي کوي ویني دا دې کلی دی کمپریس ټو فایل سایز ویني 15 دا 15 کې بي تاسو اړوم او داغه کې بي ام بي تړولای شي. خو کې بي وړوي ام پی غوټوي زه کې بي شي کوم 15 دا 15 نه تاسو کموای ته وایا شي. تازي مې زه 20 مې ورکړلو 20 کې بي کله چې ورکې کمپریس باندې به کلیک کړئ. دا چې څنګه کلیک کړئ دا پوزي ویني د سره لیکل کمپریسډ فایل سایز 19.63 کې بي ار 0.02 ام بي دمره ویډیو دا په تاسو په دینه وړول شي کنه ضرورت مطابق. دا مې څنګه کلیک وکړ کنه سیوډ ډایرکټ ولا سیو شي زه ګیلری شي قسم تا وشاین چې سایز یې وړي کې شوی کنه دی ولا به خپل په کیو ریډیوس لایټ فولډر تاسو وینئ دا پول دا ویني دا پټو دا چې می سایز وړي کوي کړو دا ډیټیل شي ویني 19.17 کې بي تاسو سایز رولو مرزي مطابق تاسو هر نمونه پټو هر نمونه سایز ورکولای شي. زه سو شاین نشر کولې طریقہ د پوره به تاسو موجود موبایل شي پلی سٹور اوپن کړئ. پلی سٹور می چې څنګه اوپن کړئ سرچ بار شي ولیکئ کیو ریډیوس لایټ دا به ولیکئ. دا ار ای ډی می چې ولیکل کنه رول مو دا به کلیک کړئ. مو انسټال کړئ دا تاسو دا انسټال کړئ کنه. ویډیو مې خوښ شوی ویډیو مې خپل ملګری سره ضرور شیر کړئ او هغه به تاسو یې مشته نوی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ کنټای نشان کلیک کړئ پښته شي د معلوماتي ویډیو نوټیفیکیشن حاصل کړئ. هغه ملګری چې فیسبوک باندې دا ویډیو کسي فیسبوک پیج ضرور لایک کړئ او یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.